روسیا کې جګړه ګرمه شوه او وروستي جزئیات راغلل. د چیچنیا ولسمشر د پوتین ملاتړ ته راودانګل. دا چې د روسیې د جنګ وروستي جزئیات څه دي او تازه معلومات سره رسیدلي په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو، السلام علیکم. د چیچنیا مشر رمضان قدیروف د یوګینی پریګوژین وسلوال بغاوت له شا د چړې ګزار بللی دی. نوموړی وایي د ښاغلي پوتین د نننۍ وینا بشپړ ملاتړ کوي. رمضان قدیروف وایي یاغیان باید وځپل شي. هغه ویلي د ولادیمیر پوتین د نننۍ وینا د هر ټکي ملاتړ کوي. قدیروف له 2001 کال راهیسې د روسیې فدراتیف سویل کې د چیچنیا جمهوریت مشري کوي. هغه د پوتین سرسخت ملاتړی دی، خو د اوکراین جګړې پر مهال یې په وار وار د پریګوژین توندې نیوکې هم بدرګه کړې. نوموړي ویلي، زه له جنګیالیو زموږ د خاورې له هیوادپالو غوښتنه کوم، لمسون ته مه تسلیمیږئ. قدیروف د ټیلیګرام په یوه اوږده پوسټ کې لیکلي، هر څه موخې چې تاسو ته درکړل شوي، هر څه ژمنې چې درسره کیږي، دا همګړی زموږ د دولت خوندیتوب او د روسیې د ټولنې یووالی تر ټولو ډیر مهم دی. د چیچنیا مشر دا هم ویلي چې له دفاع وزارت چیچن او د ملي ګارد ځواکونه د کړکېچ سیمې پر لور خوځېدلي دي. هغه د دغې استوزې په پای کې لیکلي، بغاوت باید وځپل شي او که دا سختو هڅو ته اړتیا لري نو موږ چمتو یو. چیچنیا څو لسیزې له روسیې د خپلواکۍ ناکامه جګړه پر مخ یوړه. رمضان قدیروف ته وفادار ځواکونه هم اوکراین کې د روسیې په ملاتړ جګړه کوي. درانو لیدونکو، مرنه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله، د نور مهمو کره او په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.